Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zai stasurur. Stasu margare Parhat Raza. Pe eu nu e akhparavane ki stas sara margare shum. Pe eu nu e program ki da akhpali alaqe na ni akhpani ga stas sara margare shum. Chun ki zachi pa kam alaqa ki pati ke kama da dher zeta pasmanda da. Dher zeta ghorbat zapari sima da. چون کی غرور متذب هوا یم چې صحیح نه دی خو خوبصورتی چې کومه ده الله پاک ور کړی دا خستم د بیا کنه نو په داسې علاقه کې زپات کیږم چې ډېر نروډ نه بجلی ایسم دلته نشته هغه سہولت نشته چې کوم په کار دی هسپتال ایسم دلته نشته نو زه تاسو را خایم د کیمرې په سترګه باندې چون کی چونکه زه په داسې علاقه باندې پاتې کیږم چې روډ یې د کار نه دی روډ یې بېکاره دی نو کیمره ته اومه بره دا زما پلارنۍ سیمه ده په لیزې کې زما پیدایش شوی دی نو کیمره ورته اووم زما چونکې پلارنۍ علاقه ده او پلارنۍ سیمه ده په داسې علاقه باندې زه پاتې کیږم چونکې باجوړ هم د چا نه چې څه کم نه دی ښکلی پس منظر لري خکلی خکلی ونې لري شنه بوټي لري خکلی باغونه لري خکلی خوبصورتي لري تاسو چونکې راشئ یو ټور باجوړ ته وکئ او خکلی خکلی دنګ دنګ چینارونه دنګ دنګ غرونه دنګ دنګ چینې دنګ دنګ ګودرونه تاسو وینئ او دا چونکې زمونږ د علاقې نه لږ ابره طرف باندې یو ځای دی ینه غر غر چې کومه دی موږ ورته ویلی شو غرونه په وطن باندې ښایستا کردار لوبوي وطن په غرونو باندې ښکاري وطن چونکې په غرونو باندې ښکاري په داسې خوبصورت علاقه کې زه پاتې کیږم خو بیا هم چونکې دا علاقه نه بجلی لري او نه اوبه لري او نه سړک لري نه هسپتال لري نه روډ لري هغه چونکې دغه ترقۍ لارې چې کومه دي هغه اوس هم موږ ته بندې دي دا نه دي جوړې شوي نه دي کولاو شوي زمنګا دا کای چونکې ډیر زیات غربت زپدې سیمه ده الله په دې کې چې روان وخت دا نور ادا کو په شان ترقېپته شي او دا ترقې وکي هسپتال جوړ شي سکول جوړ شي کالج جوړ شي نوشتي جوړ شي دا کولی ادا کړه تاسو زه په خپل پلانرنۍ کې کې ولار يم او تاسو سره دا خبرې کوم تاسو له کیمرې د سترګې د لارې وخت دا پروګرام اوسما پر هات رضا تراک لئی ایونی اخبرونی پوری اجازت.